د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخوند کابل کې د صادراتو ملي ورځې نمانځنې پر مهال وویل د امیر المؤمنین حفظه الله د حکم پر اساس د کابل په ګډون د هیواد په شپږو زونونو کې د صادراتو پروسس مرکزونه او د هیواد بیلابیلو ګمرکونو کې معیاري سکنرونه جوړیږي. په خبره یې هر زون لپاره 100 جریبه ځمکه ځانګړې شوې او د ځمکې ملکیت انتقال چارې یې بشپړې شوې دي. د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله د حکم په اساس به د نړیوالو معیارونو سره سم د کابل په شمول د هیواد په شپږ ولایتونو کې د صادراتو د پروسس زونونه جوړیږي. د شفافو او نړۍ ته ډاډ بښونکي صادراتو او وارداتو په مخه اسلامي امارات په ټول بندرونو کې معیاري او پرمختللي سکنرونه نصبوي چې صادراتو پر کچه او باور به د پام وړ اغیز ولري انشاءالله. دغه غونډه کې چې نن پنځشنبه د صنعت او سوداګرۍ وزارت لخوا پر همدې مناسبت جوړه شوې وه، د کور او ښار جوړولو وزیر مولوي حمدالله نعماني له افغان سوداګرو وغوښتل ترڅو احتکار ونه کړي او خلکو ته کاري زمینه برابره کړي. دا د رښتینولي او د صدق معنا یې دا د چې د سره به صرف د یو حیوان په شکل خپله خېټه مړول مطلب نه وي. دی به د خپلې ټولنې لپاره کار کوي، په ده باندې د الله تعالی لخوا اعتماد شوی د صدق دا سرمایه ورکړې ده. دغه سرمایه د دغو ټولو خلکو روزي ده، خو الله تعالی یې د ځینو خاصو خلکو په اعتماد کې واچوي او هغه د دې امید نه کېدای شي چې دغه روزي دی د خلکو ته ورسولی شي. د صنعت او سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزي بیا وویل پخوا به هر چا د خپل ځان لپاره، خو اوس بیا اسلامي امارت د خلکو هوساینې لپاره کار کوي. نوموړی وایي اسلامي امارت د ټولو سوداګرو ستونزو ته پر وخت رسیدگی کوي. وقت زیادتر مردم به خاطر جیب خودش کار میکرد. امروز الحمدلله امارت به خاطر رفاه ملت کار میکنن. بایشه حضور دارن، بایشه برادر الحمدلله شب روز زحمت میکشن. یعنی یک گپ یک از مسئولین رسیده به کمیسیون اقتصادی، به ما رسیده، به هر کسی که رسیده، اینطور نبوده که ما ورته مهال د قانون او صنایعو خونی مشر شیرباز کمینزاده د هیواد د پرمختګ یوازینی لار اقتصادي توازن بولي او وایي د صادراتو زیاتوالي لپاره صنعت او تولید ته اړتیا ده. نوموړی په ټولو افغان پانګوالو غږ کوي چې هیواد کې دننه د پانګونه وکړي. معقول پیشنهاد یې دا دی تر څو چې ته تولید ونه لرې څه شی صادروي. معیاري تولید باید زراعتي معیاري تولید ولري. زراعت د تا صنعتي نه دی چې راځئ د ملک نه پیسې ما وباسئ. زه به در اوس خبر یم د اوس هم د اکثره ورونه په نورو ملکو کې سرمایه ګذاري کو. د څلورو طرفونه موږ ته فشار لاندې یو. زموږ تولیدات زموږ همسایگان غواړي بدنام کو. تر دو د صادرات خصوص حسادت کو. دغه راز د پانګونې او سوداګرۍ خونی مرستیال محمد یونس محمد د ځینو ګاونډیو هیوادونو دومخی سیاست له هیواده بهر د پیسو لیږد رالېږد او د اسلامي امارت نه رسمیت پیژندنه د افغانستان سوداګرۍ په وړاندې خنډ بولي او د دغې ستونزو د حل غوښتنه کوي. زموږ تقریبا 80% مشکل دی په افغانستان کې حل. زموږ یګانه مشکل چې دی 60% زموږ مشکل چې دی هغه زموږ بهرنی مشکل دی. موږ دغه سیر څخه بیا هم پر بهرنیانو غږ کوو چې زموږ 60% مشکل چې دی چې هغه د پیسو انتقالات دي د افغانستان پر رسمیت پیژندنه په دې کې باید پوره همکار اوسي او د افغانستان اسلامي امارت تقریبا چې د افغانستان د ټولو خلکو د خوښ حکومت دی پوره همکار اوسي او په دې باره کې باید زموږ سره پوره همکاري وکړي. دوهم د بعضې همسایګانو هغه په اصطلاح دوه مخی سیاست دی چې زموږ سره کېږي همیشه په صادراتو کې زموږ کم. د صادراتو ملي ورځې نمانځغونډې په پای کې د یو افغان او چینایي شرکت ترمنځ د 25 میلیونه ډالرو په ارزښت د 10,000 ټنه پنبې صادراتو تړون هم لاسلیک شو.